سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. تاسو موږ ستاسو د CSS د کلاس 14 درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په ټیکسټ فارمیټینګ باندې یو ځل بیا کار کوو. په مخکینی درس کې موږ تاسو په ټیکسټ کلر او ټیکسټ الاینمنت باندې کار کړی په ټیکسټ فارمیټینګ کې دننه راځو په یو څه باقي موضوعات چې موږ سره په ټیکسټ فارمیټینګ کې موجود دي په هغې باندې کار کوو. چې د هغې له جملې څخه لومړنی چې کوم دی موږ سره ټیکسټ ډیکوریشن دی چې په دې کې موږ سره د ټیکسټ د ډیکوریشن مربوطه یو څه موضوعات دي. ګورئ د ټیکسټ ډیکوریشن پراپرټي is used to set or remove decorations from text. د دې په واسطه تاسو کولی شئ چې یو ټیکسټ ته ډیکوریشن واچوئ او یا هم یو ډیکوریشن ترېنه لرې کوئ یا هم ختم کوئ. چې په ټیکسټ ډیکوریشن کې لومړنی پراپرټي موږ سره د نن دی چې دی نن چې کوم دی چې څومره ټیکسټ ډیکوریشن هم زموږ هغه ته سیټ شوی اوسي دی د ټیکسټ ډیکوریشن زموږ د ټیکسټ نه ختموي او د دې زیات استعمال چې زه تاسو وایم دی موږ سره په انکر ټیګز کې په ای ټیګ کې دننه دی. فرض کړئ که چېرې زه په ای ټیګ کې یو څیز ولیکم، فرض کړئ ما دغه ټیکسټ ولیکه کلیک هیر او د دې لیکلو نه وروسته زه دی سیف کړم. نو ګورئ دې کې موږ سره یو ټیکسټ ډیکوریشن موجود دی چې دې لاندې دغه لاین تاسو ته ښکاري، دې ته موږ تاسو انډرلاین ویلی شو چې که چیرې اوس موږ تاسو غواړو دی خو بای ډیفالټ ورسره موجود دی، دغه انډرلاین ترې نه ختم کړو نو د دغه کار لپاره هم موږ تاسو کولی شو د ټیکسټ ډیکوریشن نه استفاده وکړو او په ټیکسټ ډیکوریشن کې پراپرټي کې به ورته نن لیکو. راځئ زه غواړم دې نه دغه ټیکسټ ډیکوریشن چې کوم دی یا د انډرلاین چې کوم دی دی ختمول غواړم. نو دې لپاره به زه راشم لومړی زموږ چې کوم انکر ټیګ دی دی به د ای ټیګ په استعمال سره انتخاب کړم او دې نه وروسته چې کله دی موږ سره سلیکټ شو دې نه وروسته زه ورته دلته لیکم ټیکسټ ډیکوریشن او ټیکسټ ډیکوریشن کې زه ورته نن لیکم. نن لیکلو نه وروسته تاسو کولی شئ دلته وګورئ د دې چې کوم ټیکسټ انډرلاین و دی به دې څخه ختم شوی اوسي. ګورئ تاسو کتلی شئ دغلته انډرلاین ترېنه ختم شوی دی او که چیرې زه راشم دی کمنټ آوټ کړم دې ځای نه کمنټ کړم نو ګورئ بېرته به دا لاین موږ سره دلته راغلی اوسي. نو دا شوه موږ سره لومړنۍ د ټیکسټ ډیکوریشن پراپرټي چې نن د ټیکسټ ډیکوریشن د ریموو کولو لپاره استعمالیږي. څومره چې هم ډیکوریشن زموږ ټیکسټ ته اپلای شوی اوسي دی د ټیکسټ ډیکوریشن لارې ختمیږي. دویم چې کوم دی موږ سره دې ته موږ تاسو اوور لاین ویلی شو چې دې نه هم اکثره تاسو کولی شئ استفاده وکړئ. کله چې تاسو غواړئ ستاسو د ټیکسټ د پاسه دغسې یو لاین کش شي، فرض کړئ زموږ دغه ټیکسټ دی زه غواړم د پاسه دغسې یو لاین کش شي نو دې لپاره موږ تاسو کولی شو د اوور لاین نه بیا استفاده وکړو. فرض کړئ زه راځم دغلته د H1 ټیګ اخلم یو او H1 ټیګ کې فرض کړئ H1 نه زه به راشم دلته یو P ټیګ به واخلم او P ټیګ کې فرض کړئ ما خپل نوم دلته ولیکه. دې نه وروسته زه غواړم چې زما دغه چې کوم نوم دی د دې د پاسه دغسې یو لاین موږ سره کش شي نو دې لپاره په ټیکسټ ډیکوریشن کې تاسو کولی شئ ورته د اوور لاین نه استفاده وکړئ. لومړی موږ تاسو خپل ټیګ سلیکټ کوو چې پی ټیګ دی او زه دلته ورته ټیکسټ ډیکوریشن کې وایم چې اوور لاین او زه دی سیف کوم. اوس چې کله زه خپل ویب پیج ته راشم تاسو کولی شئ وګورئ دلته به موږ سره اوور لاین راغلی اوسي، یعنې زموږ د ټیکسټ د پاسه به یو لاین موږ سره راغلی اوسي. همداسې دویم چې کوم دی موږ سره دریم دې ته موږ تاسو لاین تھرو ویلی شو چې دی به زموږ د ټیکسټ د منځ نه یو خط کش کوي. دا اکثره موږ د ډیلیټډ ټیکسټ لپاره هم استعمالولی شو. فرض کړئ زه ورته دلته وایم چې لاین تھرو. اوس چې کله زه سیف کړم زه نو ګورئ زموږ د ټیکسټ د منځ نه به یو خط کش شوی اوسي. داسې ښکاري لکه ډیلیټډ ټیکسټ موږ سره اکثره د ډیلیټډ ټیکسټ لپاره موږ تاسو د فارمیټ نه ډېر استفاده کوو. که چیرې موږ سره ټیکسټ فرض کړئ زیات واوسي دغومره ټیکسټ واوسي او زه دی سیف کړم له ځان سره او زه راځم خپل ویب پیج ته نو ګورئ د ټولو لاندې به منځ نه به موږ سره دغسې یو خط کش شوی واوسي. دا خو شوه موږ سره د لاین تھرو موضوع چې تاسو پرې پوه شوئ. دې نه وروسته فرض کړئ بل موږ سره چې کوم دی لاین تھرو نه وروسته انډرلاین دی چې انډرلاین لکه څنګه چې تاسو مخکې وکته زموږ په ای ټیګ کې انکر ټیګ کې دی موږ سره بای ډیفالټ انډرلاین اوسي، یعنې لاندې نه یو خط کش شوی اوسي. که چیرې تاسو غواړئ چې دا خط راوړئ یو بل ټیکسټ لاندې چې د هغې ټیکسټ لاندې موږ سره دا خط نشته دی نو تاسو بیا کولی شئ چې دې طریقې نه استفاده وکړئ.
فرض کړئ زه غواړم دغه ټکسټ چې کوم دی د دې چې کوم لاین تھرو دی یا د دې په منځ کې چې کوم خط کش شوی زه دی د دې ځنه ختموم او د دې په ځای زه ورته یم چې دی د باید موږ سره انډرلاین اوسي یعنې د دې لاندې دی او خط کش شوی اوسي نو دې لپاره تاسو کولی شئ ټکسټ ډیکوریشن کې ورته ولیکئ انډرلاین لیکل نو وروسته چې کله دی سیف کړئ او خپل ویب پیج ریلوډ کړئ نو ګورئ زموږ د ټکسټ چې کوم لاندنۍ ساحه ده دې کې به موږ سره دغسې یو لاین کش شوی اوسي نو دا موږ سره د ټکسټ ډیکوریشن مربوطه یو څه موضوعات دې نه وروسته چې کوم بل مهم موضوع دی په ټکسټ فارمیټینګ کې چې ډېر موږ او تاسو په ویب ډیولپمنټ کې او ویب جوړونه کې استفاده ترېنه کوو هغه موږ سره د ټکسټ ټرانسفارمیشن دی کله چې تاسو غواړئ یو لیکنه ترسره کړئ موږ او تاسو یو لیکنه ترسره کړه دی موږ سره په اپر کیس کې دی زه غواړم لوور کیس ته چینج کړم یا دی موږ سره په لوور کیس کې دی زه غواړم دی اپر کیس ته چینج کړم یا هم دی موږ سره لوور کیس کې زه غواړم دی کیپټلایز کړم نو د دغسې موضوعات لپاره موږ تاسو بیا کولی شو چې د ټکسټ ټرانسفارمیشن نه استفاده وکړو ګورئ د ټکسټ ټرانسفارم پراپرټي is used to specify uppercase and lowercase letters in a text د په استعمال سره تاسو کولی شئ په یو ټکسټ کې uppercase او lowercase letters چې کوم دی سپیسیفای کړئ راځئ په عملی ډول ګورو چې څنګه موږ سره لومړنی چې کوم دی پراپرټي دی اپر کیس په دې کې تقریبا یو بل هم موږ سره شته دی چې دلته ما نه دی لیکلی هغې ته موږ تاسو ټاګل کیس وایو راځئ ټول په عملی ډول زه دلته تاسو ته اپلای کوم نو زموږ چې کوم دغه ټکسټ دی زه راځم دی ټول چې کوم دی لوور کیس چینج کوم یعنې ټول حرفونه په واړه تورو سره لیکم دې سیف کول نه وروسته چې کله زه خپل ویب پیج ریلوډ کوم نو ګورئ ټول چې کوم د دې لیټرز دي دی ټول موږ سره په سمال لیټرز باندې لیکل شوي په واړه یعنې لوور کیس کې لیکل شوي خو که چیرې زه غواړم دی اپر کیس یعنې لویو تورو ته چینج کړم نو دې لپاره تاسو کولی شئ د ټکسټ ټرانسفارم پراپرټي نه استفاده وکړئ او په دې کې دننه تاسو کولی شئ دلته ورته ولیکئ اپر کیس لیکل نو وروسته چې کله دی تاسو سیف کړئ او خپل ویب پیج ته راشئ نو تاسو کولی شئ چې وګورئ دلته چې زموږ چې څومره هم ټکسټ و دی اپر کیس ته چینج شو یا اپر کیس ته واوښته او بل کچېرې زه غواړم یو لوور اپر کیس ټکسټ لوور کیس ته کنورټ کړم یعنې لوور کیس موږ سره وي خو زه غواړم چې اپر کیس ته کنورټ کړم نو دې لپاره بیا تاسو همدغلته ټکسټ ټرانسفارم کې ورته لوور کیس کولی شئ ولیکئ فرض کړئ زموږ چې کوم دغه ټکسټ دی دی ټول ما ورته په اپر کیس کې بای ډیفالټ ولیکه او دی ما سیف کړل ځان سره او زه راځم غواړم چې دې چې کوم ټکسټ ټرانسفارم دی اوس چې کله زه دی دې ځنه کمنټ آوټ هم کړم او زه راځم خپل ویب پیج ته نو ګورئ دی موږ سره په اپر کیس کې دی خو که چیرې زه غواړم دی لوور کیس ته کنورټ کړم نو دې لپاره تاسو کولی شئ همدغلته ټکسټ ټرانسفارم کې ورته ولیکئ چې دی موږ ته لوور کیس ته چینج کړه راځئ دا سیف کې اوس خپله ویب براوزر ته تاسو راځئ ګورئ کولی شئ دلته دی وګورئ چې موږ سره دی لوور کیس ته کنورټ شوی دی نو دا موږ سره طریقه د ټکسټ ټرانسفارمیشن بل چې کوم ډېر مهم آپشن دی موږ سره هغه د کیپټلایز دی ګورئ کیپټلایز نه مطلب او مقصد دا دی موږ سره چې زموږ چې کوم هر ورډ دی د دې سټارټینګ دی باید موږ سره په اپر کیس کې اوسي یعنې لومړنی تورې دی غټ اوسي نور تورې دی واړه اوسي نو دې لپاره تاسو کولی شئ همدغلته ټکسټ ټرانسفارمیشن کې اوس که چیرې موږ وګورو زموږ ټکسټ چې کوم ویب براوزر کې زموږ چې کوم HTML کوډ کې دننه دی دی موږ تاسو په اپر کیس کې لیکلی او اوس چې کوم موږ تاسو CSS کې ورته کوډ وکړو نو دی لوور کیس ته کنورټ شي خو زه وایم چې د لوور کیس په ځای دی باید موږ سره کیپټلایز شي یعنې د چې کوم تورې دي لومړنی توری دی غټ اوسي نور تورې دي کوچني اوسي زه دی سیف کوم کله چې خپل ویب پیج ته بیا راځم او زه دی سیف کوم بل موضوع دا دی چې دی موږ سره کله چې په اپر کیس کې ټول لیکل شوي اوسي نو موږ تاسو نشو کولی چې دی چې کوم کیپټلایز هغه دی هغې ته واړو خو کله چې دی موږ سره په لوور کیس کې لیکل شوی او دی موږ سیف کړو ځان سره نو تاسو کولی شئ دلته وګورئ چې دی موږ سره کیپټلایز ته اوښتلی دی یعنې لومړنی توری لوی شوی دی د هر ورډ د هرې کلمې او دلته که چیرې موږ تاسو پام وکړو دلته موږ سره دی ټول واړه دي نو دا موږ سره د ټکسټ ټرانسفارمیشن مربوطه یو څه موضوعات تقریبا زه به یې وګورم که چیرې دلته موږ سره ټاګل کیس هم کار وکړي خو فکر نه کوم چې موږ سره دلته ټاګل کیس کار وکړي په مایکروسافټ ورډ کې موږ سره موجود و ټاګل کیس خو دلته موږ سره هغه موجود نه دی نو دغه یو څه آپشنز و یو څه پراپرټیز و د ټکسټ فارمیټینګ کې دننه د ټکسټ ډیکوریشن او ټکسټ ټرانسفارمیشن دې نه وروسته موږ سره د ټکسټ انډنټیشن دی where the text indent property is used to specify the indent of the first
of a text, the first line of a text. ګورئ د ټیکسټ انډنټ نه موږ تاسو پراپرټي نه موږ تاسو هغه وخت کې استفاده کوو کله چې موږ غواړو زموږ چې کوم د ټیکسټ لومړنی لاین دی د دې مسافه یا فاصله موږ تاسو سیټ کو نو دې لپاره د ټیکسټ انډنټیشن نه استفاده کوو. زه راځم د دې څخه کلوز کوم او زه راځم همدغلته یو بل پیراګراف ټیګ اچوم چې په دې کې زه یو څه ریانډم ټیکسټ اچوم. فرض کړئ دومره ټیکسټ ما واچو او دی ما سیف کړل ځان سره. سیف کول نه وروسته چې کله زه اوس راشم خپل ویب پیج ته نو ګورئ ټیکسټ به موږ سره دلته موجود اوسي. اوس چې کله تاسو پام وکړئ زموږ لومړنی ټیکسټ لاین چې کوم دی دی دومره فاصله دی ساحې څخه نه لري. خو که چېرې زه غواړم د دې لومړنی لاین چې کوم فاصله ده د لیفټ طرف نه دی زیات کړمه نو دې لپاره موږ تاسو د ټیکسټ انډنټ نه کولی شو استفاده وکړو. لومړی به خپل پی ټیګ چې کوم دی دی انتخاب کړو هغې نه وروسته دلته ورته لیکم ټیکسټ انډنټ. دې لیکلو نه وروسته چې کله زه دلته ورته ولیکم چې دومره پکسله فرض کړئ زه ورته یم دی د 32 پکسلو په اندازه انډنټ ولري او زه دی سیف کړم راشم خپل ویب پیج ته نو ګورئ دغومره فاصله به موږ سره دلته راغلی اوسي. او که چېرې زه غواړم دی نور هم زیات کړم نو ګورئ زیاتولی شي. زه ورته یم 100 پکسله نو د 100 پکسلو په اندازه دی چې کوم انډنټ دی دی زیات شو. که چېرې زه نور هم زیاتول غواړم فرض کړئ 500 پکسله او زه دی سیف کړم نو ګورئ دومره فاصله به موږ سره دلته راغلی اوسي. نو دا موږ سره د ټیکسټ انډنټیشن مربوطه یو ټیکسټ فارمیټینګ هغه دی چې استعمال یې شته دی. ګورئ تاسو دا خبره ډېره مهمه ونیسئ چې کله هم تاسو CSS زده کوئ نو په دې کې باید هر پراپرټي په ښه ډیټیل سره زده کوئ ځکه په عملي وخت کې دی بیا ستاسو ذهن ته راځي. بل موږ سره د ټیکسټ سپیس دی. د ټیکسټ سپیس چې کوم موږ سره هغه دی د لیټر سپیسینګ property is used to specify the space between the character in a text. د دې په واسطه تاسو کولی شئ چې د یو لیټر سپیس چې کوم دی دی کنټرول کړئ چې دغه لیټرونو ترمنځ چې کوم موږ سره دي د دوی ترمنځ څومره فاصله واوسي هر لیټر ترمنځ نو تاسو کولی شئ بیا د دې څخه استفاده وکړئ. او فرض کړئ اوس وګورئ زموږ چې کوم ټیکسټ دی دی د لیټرو ترمنځ فاصله دومره نه لري. خو که چېرې تاسو غواړئ د لیټرو ترمنځ چې کوم فاصله دی دی زیات کړئ نو کولی شئ تاسو د لیټر سپیسینګ نه استفاده وکړئ. راشئ لیټر سپیسینګ ورته ولیکئ څومره دی باید اوسي 10 پکسله نو د هر لیټر ترمنځ به موږ سره 10 پکسلو په اندازه سپیس راشي. که چېرې دی کمول غواړئ بیخي صفر کول غواړئ نو کولی شئ صفر ته موږ تاسو سیټ کړو یا کولی شئ ماینس د هم استفاده وکړئ. فرض کړئ زه ورته یم دی باید ماینس 10 پکسله موږ سره اوسي نو اوس به ماینس کېږي تقریبا د یو بل په سر به راځي همداسې ماینس 2 پکسله که چېرې زه کومه نو دغه شکل کې به راځي. که چېرې زه ماینس 4 پکسل کوم او دی له ځان سره سیف کوم نو دغه شکل کې به دی موږ سره راځي. نو تاسو کولی شئ دواړو څخه استفاده وکړئ د ماینس او د دې څخه د زیاتولو لپاره د ماینس نه استفاده نه کوو ډایرکټلی لیکو او که چېرې کمول غواړئ نو ماینس نه کولی شئ استفاده وکړئ. که چېرې زه نور فرض کړئ 15 پکسلو ته سیټ کړم نو ګورئ دغه شکل کې به دی موږ سره د لیټر ترمنځ چې کوم سپیس دی دی به موږ سره موجود اوسي. نو دا یو څه موضوعات د ټیکسټ فارمیټینګ مربوطه د ټیکسټ فارمیټینګ مربوطه یو بله ویډیو هم راځي چې په هغې کې هم د ټیکسټ فارمیټینګ مربوطه یو څه نوي موضوعات دي چې په هغې باندې هم باید تاسو کار وکړئ. نو دا اوس موږ ستاسو د CSS د نن ورځې لیکچر انشاءالله نوی درس به هم زموږ ستاسو ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. له تاسو څخه مې یو وړی هیله دا دی چې زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ. تر بیا ښه وخت.